زما پزله به د ګلونو ارمان دغسې وي، چې په سپرلي کې هم ګل رنګه جانان دغسې وي. منګی کوس کړو لمدې زلفې یې راسن وهلې، د خندا شنه شوه وی مړه باران دغسې وي. زه ستا په غم کې یما، ځان ته مې خیال شوی نه دی. د لیونی په لیونتوب کې ګریوان دغسې وي. درازې زلفې، سپین رخسار او تکې تورې سترګې، د یو مین دپاره ټول قاتلان دغسې وي. دغه لږ ژوند به مو هم تیر شي لکه زهر و زخم، چې ځمکه داسې وي او خدایه اسمان دغسې وي. د نن انسان به د حیوان خویونه ولې نه کړي، چې په دې ښار کې د ټوپکو دکان دغسې وي. د اوښکو ډکې سترګې، ورانې زلفې، زیړه ګونه، د یو غریب سړي د لورو تصویران دغسې وي. خاورې به یو ځای شو او خاورې به یو بل ووینو، چې د سرونو زموږ ټول واکداران دغسې وي. زما په زړه به وي تیاره، ما له به خوب نه راځي، چې تر سهره ستا په شونډو پیزوان دغسې وي. لیندې په غاړو ګرځوي، ټکې سبق نه وایي. زما د خوار کلي ساده ماشومان دغسې وي، چې یو ساعت له هم د یو بل سترګې نه اړوو، بیا خو به خامخا د خلکو ګمان دغسې وي. زړه سمندر لره ماتیږي به بنګړي لیونی، په محبت کې خو بس ګټه تاوان دغسې وي.